حضرت موسی علیه السلام جلیل القدر پیغمبر دی او په ټولو پیغمبرانو کې کلیم الله لقب ورکړی شوی دی. کلیم الله دا معنا چې الله تعالی سره هر وخت کلام کولی شي، هر وخت خبرې کولی شي. کلیم الله دی. او کله چې موسی علیه السلام په قوم باندې قحط راغی، قحط دومره زیات شو، ګرمیم زیاته شوه، بارانونه بند شو، څاروي مړه شو، په ځمکه کې اوبه ښکته لاړې. نو خلکو زندګۍ ته سوالو، خلکو زندګۍ ته خطره پیښه شوله، خلک تنګ شو. موسی علیه السلام له راغلل، وی موږ له څه چل وکړه، دعا وغواړه چې بارانونه را وورېږي. موسی علیه السلام خپل قوم ته وی تاسو راځئ ټول په ټول را جمع شئ، لاړ به شو یو صحرا ته، او په هغه صحرا کې به موږ الله تعالی ته موږ وجاړو، فریاد به وکړو، جړا به وکړو، منت او زاری به وکړو، د الله تعالی نه به وغواړو مونږ ته به الله تعالی باران رحمت را اوری. نو بنی اسرائیل 40,000 تعدادو، موسی علیه السلام دا ټول 40,000 بنی اسرائیل ځان سره اوستل، صحرا ته بوتلل. الته موسی علیه السلام په خپل انداز او قوم په خپل انداز باندې د الله تعالی نه سوال کوي، یا الله باران را اوری. نور کله به موسی علیه السلام چې څنګه سوال وکړو، ټک په ټک باغه سوال قبول شوی. نن موسی علیه السلام سره 40,000 بنی اسرائیل دی، نه د موسی علیه السلام سوال قبول شو، نه د 40,000 بنی اسرائیل دعا قبول شو. موسی علیه السلام کلیم الله دی. الله تعالی ته وی پروردگار مخکې به سوال لا کړي نو تا به قبول کړو. نن مې دته جړل، نن مې مینت او زاری وکړه، په جرګه 40,000 کسان مې راوستي، د دې دې ونه منل، باران دې ونه کولی. موسی علیه السلام ته الله تعالی او فرمایل، موسی ستا دعا قبلوم ته په ما ګرانې، دا خلک چې راغلي دي د دوی دعا هم زه قبلوم په ما ګران دي. خو په دې مجلس کې یو دروغجن ناس دی، داغه د دروغو دومره لوی نقصان دی چې نن نه ستا دعا قبلیږي، نه د دغه 40,000 کسانو دعا قبلیږي. دغه یو دروغجن ته نه مار کې بیا ګوره زه باران کوم او کنه کوم. موسی علیه السلام قوم ته مخ را واړو، یقامه په تاسو کې یو کس داسې دی چې هغه بد نصیبه دروغجن دی، هغه د دې مجلس نه وځي، د هغه د لاسه په ټولو سخته ده، باران پې بند شوی دی. دغه یو دروغجن دی مهرباني وکړي د مجلس نه دی پاسې لاړ دی شي، نو په دې نورو به الله رحمت وکړي، باران به راووري. اوس دغه یو کس وایي که زه پاسم، په زړه زړه کې پې دی، وایي که زه پاسم نو ټولو ته په نښه کېږم، خلک به وایي چې دا غفلانې بد نصیب دروغجن دی چې د د لاسه په ټولو باندې را ټیټه وه، د لاسه باران بد شوی او قحط راغلی. نو زه خو به د خلکو سترګو لګولو پاتې نشم، زه به څنګه سترګې لګوم، ملامته به یم، زه به وشرمېږم. نو په زړه زړه کې توبه وویسته. موسی علیه السلام بیا د قوم ته आवाज کوي، تاسو کې یو بنده د دروغجن دی، هغه د تنه مار شي، باران به وشي، څوک هم پانسېدل. په دریم ځل بیا आवाज کوي، تاسو کې یو دروغجن بنده دی، د بار شي، باران به وشي. یو قسم بار نشو او ناګهانه باران را اورېده. موسی علیه السلام کلیم الله دی، تپوس کوي پروردګار تاوی چې دروغجن ته بار شي، باران ورومه. نو زه خو دریم ځل د اعلان کوم چې دروغجن دی ته نه وځي، یو قسم د ځای نه رپ نه دی والی خوځېدلی نه دی، ټول موجود دی، او بیا دې باران وکړو. نو پروردګار په دې کې څه راز او حکمت دی زه خو نه پوهېږم چې تاوی دروغجن دی وځي باران کوم، نو وتلی نه دی، ټول ناس دی، یو قسم بارو ته نه دی او باران دی وکنو راز سره. الله تعالی فرمای موسی زما بندو او دروغجنو ګناه کوله د دروغو، او چې کله د ملامت نه ویریده نو توبه راته په زړه زړه کې وسته چې یا الله زما توبه، نن زما حیا او د عزت خیال وساتې، نن راته معافي وکړې او شرمنده کوه مې ما، د ملامت او د شرمندګۍ نه مې بچ کړه، نو بیا زما توبه، بیا به زه ګناه نه کوم، دروغ به نه وایم. نو په زړه زړه کې توبه وویسته. نو دا نن چې مې باران راوورو، دا مې د هغه د توبې د خاطره توبه کې اخلاص ډیرو، داغه په توبه مې باران را اورو. نبی موسی علیه السلام کلیم الله دی، وی پروردګار ماته او خای دا کم داسې نیک بندر چې دومره اخلاص سره توبه چې قبول شو، باران هم داغه د خاطر را اورید. الله تعالی وی چې زه به تا ته د نیکه حال خیمه، خو تا ته به داغه بیک ګراوند معلوم شي،
زه به ویم چې تا ته زه وښیم چې دې من نه په اخلاص توبه ویستې ده نو دا خو د ده صفت شو خو تا ته به د دغه ماضي معلومه چې دغه بنده چې دروغ به وي نو زما من نه په اخلاص سره توبه ویستې ده نو اوس ورله رازونو باندې ما پردا چولې د پټې ساتم راز ولا نه ښکاره کوم بس د هغه د خاطره ما دا باران راورولې دی. عرض مې دا کو چې د انسان اخلاص ته الله تعالی ګوري نو بیا د دغه توبې دپاره د ژبې ضرورت نه وي چې ګنې شونډې او ژبه به خوځې او ویې به چې یا الله زما توبه په ژبه م ویستل ښه دي او په زړه کې اصل بنیادي توبه په زړه کې ده